رسول الله صلی الله علیه وسلم یو پیره په یو څو قبرونو باندې تیر شو، نو صحابه کرام ته ویل چې په دې قبر کې دې مړي ته عذاب میلاویږي، دې مړي ته په دې قبر کې عذاب میلاویږي، خو الله رب العزت په یو خبر باندې رانولي، خو دومره غټه خبره نه ده، یو معمولی غوندګي خبره ده، هغې په وجه باندې الله رب العزت دوی ته عذاب ورکوي. دا یو کس چې دی ته عذاب کیږي د دې د وجې نه چې دی د تشو امتیازو د قطرو نه ځان نه بچ کوي. تشو امتیازې به چې کله د وکړي نو اودس به یې نه وچولو، هغه د امتیازو هغه څاڅکي چې هغه به د ده په بدن باندې راللو، نو د ده بدن به یې پلیت کړو، کپړې به یې ورله پلیتې کړي. نو د تشو امتیازو نه د ځان نه بچ کېدلو په وجه باندې الله رب العزت دوی ته په قبر کې عذاب دی ورکوي. او بیا رسول الله صلی الله علیه وسلم صحابه کرامو ته وفرمایل چې استنزهوا من البول، تاسو د تشو امتیازو د قطرو نه ځان بچ کوي، ځکه چې اکثر عذاب چې دی د دې د وجې نه ولاړېږي.